أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دلنړی ټول خاغلو پښتنو ورونو خويندو السلام علیکم ستړي مشي نن یو څو داسې خبرې دي چې د دې نن سبا به متعلق دي اول خو زه غواړم چې یاره د ډاکټر خان تحریک په هکله یو څو خبرې وکړم چې ډاکټر خان تحریک په کوم فکر او په کوم نظریه کار کول غواړي. وروڼو یو خو ډاکټر خان تحریک چې دی نو دا د نورو پارلماني یا عوامی سیاسی پارٹو یا تحریکوں سرا متڑئی زکچی ڈاکٹر خان تحریک یو خود مشرئی پا منڈ کے نہ دے زمونگا دا تحریک دا فکری نشتہ دے چیرا دا تحریک با چرتا ددی قوم په مشرانو کې ځان حسابوي یا چې دی نو د دې دپاره به منډه وي. دا خبره مې ځکه وکړه چې نن سبا د پنجاب یو نوی چل چې دی نو هغه رابرسیره شوی دی د پښتنو په منځ کې د شر را پیدا کولو یو نوی سوچ رابرسیره شوی دی. خو د هغې نه مخکې ڈاکٹر خان تحریک چی دے نو دا دا تیر دول سک دیال سکال راسی کار کئی دیال سکال مخ کے دا پختنو سوچ دانو چکم نن دے زمون خوشا دیال سکال مخ کے دا پختنو دا پارا دا آواز پور تکولو دمر سوک په دې انداز نو چې سمر نندی سنگ نندی د دیالس کال مخ کې د پختو پختون د اختیار د پاره د زون تړون د پاره دمر سنو چې سمر نندی دمر سو دیالس کال مخ کې نو چې د پښتون قوم د بیل وجود د پاره څوک را پاسي څومره نن را پاسي دا لا کرم دی دکه د ډاکټر خان تحریک د تبلیغاتو او د هغه د بې تمې کار هغه کوششونه دي چې نن پختون چې دی هغه د پختون په توګه روچتیږي. کنه نو چا به په نصاب کې تشه ژبه غوښته چا به د یوسفزی خبره کوله چا به د وزیر خبره کوله چا به د مسعود خبره کوله. دا د الله کرم دی چې ډیر خلک اوس چې دی نو د تړون د پښتنې خاورې د تړون د پښتون قوم د تړون د پښتو ژبې د ژوند په پښتو ژبه کې د ټول نصاب تعلیم خبرې شروع شو. دا دیالس کاله مخکې نو غټ کرم دی د الله چې ډاکټر خان تحریک په خپله نظریه دې ځای ته دا دیالس کاله تیر کړ. او موږ غواړو چې راتلونکي سل کاله چې دی نو هم په دې نظریه هم په دې طرز فکر هم په دې تګلاره تیر کړو. مونږ دی خلق د دې خبرونه لیلی وساتی چیرا یو اړخته شه او بل اړخته شه. نن سبا یو خبرې شروع شوې دي چې د پنجاب د کامیابۍ وزو هغه ته مبارکي ورکوم چې پنجاب چې دی یو ځل بیا کامیاب شو چې پښتانه پا
پخپلو کې با زما په خیال چې خدای دې خیر کوي چې بشر کې دوه شو خو ان شاء الله چې بدیبه بدی کې بدوی نه کامیابیږي ورو یو خبره خو او کلو غوګنووري چې غاصبان همیشه د کوم تجربه کار هغه پیسې خرص مشران نه خوښي د هغوی په ځای باندې هغوی چې دی هغه نا تجربه کار چې کوم اخلاصمند وي هغه هغوی خوښي وجه څه ده وجه دا ده چې هغه تجربه کار پیسې خرص مشران هغوی هغه شانتی نشي غولولې هغه شانتی په اسانه نشي غولولې څنګه چې هغوی دا مخلص نا تجربه کار مشران غولوي د دې دپاره هغوی هم دا کار د صدو راسي په پښتون قوم کې را روان کړی دی په نورو قومونو کې هم هغوی دا کارونه کوي غاصبان تل دا کار کوي چې کوشش دا کوي چې د ناتجربه کار مشران را مخکې کړي او تجربه کار مشران چې دي هغه یو اړخ تکي یاد ساتي چې کوم کارونه تجربه کار پیسې خوراک خلق چي دي پیسې خرص خلق چي دي مشران چي دي هغه هغوی په کوم طریقه چې ولکې نو په زما په خیال په پیسې ولکې یا بدغه ولکې یا ورسره سو د کوم هغه لکس تیوستی شي هم دغه کار ولا زمونږه په شانتي ناپوه خلق چي دي هغه هم چي دي نو بغیر پیسې کوي ګوره ځکه چې نا تجربه کاری او ناپوهی چی دا آغا دا کوم آغا بنیاد دا منز نوڑی یاد ساته ای گوره که یو سرجن وی او آغا لگم ناپوه وی آغا پیسیم کمی اخلی خو آیا تو پا خپل دا خپل بدن دا یو حسی پا آغا مانده اپریشن وکړي بل طرف ته که یو سرجن وی چې هغه پیسې زیاتې اخلي یو دغه انسان وی خو ماهر وی نو ته به کوشش کوي چې یاره کم از کم په دې دغه کې چې دا کار واخلم پښتنو په دې وخت کې زموږ په خاوره باندې زما په خیال یو داسې لوبه روانه کړې شوې ده چې پښتانه تجربه کار مشران اړخته کول شروع شوي دي زه پخپله هم د دغې مشرانو په بعضې خبرو اختلاف لرم او ډیر اختلاف لرم پخپلو کې ډیر څه بد رد کیدی شي خو په یو داسې طریقه د اغیارو طریقه چې زه څه وینم چې تجربه کار خلک چې دی نو هغه یو اړخته کول دي او د هغې په ځای نور خلک را پاسول دي چې تجربه یې نشته دی نو د قوم دپاره به هغه څومره فایده مند وي لږ په خپله فکر وکړي د دې د اوسني د دې پنجابیانو د دې پاکستانیانو د دې دغه نه تاسو اندازه ولګوئ چې که ډېر هم مخلص وي که ډېر هم مخلص خو خیر بله خبره ده هغه خو تجربه ډیر اهم شی دی ګوره قاصب همیش د قوم تجربه کار مشران چې دی نو هغه اړخته کوي که هغه پیسې خرڅ ولي نه وي ګوره هغه بیا هم ډیر څه کولی شي خو ناپوه مخلص نا تجربه کار مشران چې دی نو دا ګوره د قوم دپاره ډیر نقصان دی نو که مونږ د زړه د خلاصه یو خو به زه
اول بزه د پښتنو مشرانو ته دا سوال وکم چې خوته ته وګورئ د قوم سره مخلص شي، د قوم سره مخلص شي، د پښتنو ځوانانو تربیت وکړئ، د خپل سوري لاندې، د خپل سوري لاندې د قوم کشران مشرۍ طرف ته بوزئ او کشرانو ته به زه دا سوال وکم چې کوم کار چې نن ستاسو په لاس، ستاسو په ذریعه، ستاسو د مشرانو سره کیږي چې هغوی اړخته کیږي او تاسو را مخکې کوئ کل کیږي، نو سوچ وکئ چې سبا لبا عمده سی کار تاسو سره غاصب کوي چې ستاسو په ځای به یو نا تجربه کار ستاسو کشر روچتئ وجب سی، وجب عمده کوي چې که کشر اخلاص مندوم وی خود تجربه نوی ډیر څه کار ته آغا اغستی شي او آغا دغه د خاورې د پاره، د قوم د پاره، د بیل وجود د پاره ډیر نقصان دی وی. نو زه په دې وخت کې دا نه وایم چې یاره دا ټول دي چې دی نو مونږ بس نور مشران دینه را پیدا کیږي، نه دی دغه کیږي، مشران به را پیدا کوو، مشرانو تربیت به هم کوو که خیری مشران، خو دا روایت به ختمول غواړي چې که اغیار راځي، که غاصبان کوشش کوي او زمونږ کم که پیسه خرص مشران ولی نه دي، که هغه اړخته کوي او یو نا تجربه کار مشران چې دی را پاسي، نو دا شی به چې دی نو د دې مخنیوی به کول غواړي، ځکه چې د خپلې خوښې سیز دی. مونږ هریان دریان دا یو چې پرونه پورې دا هم د دوی خلک وو، دا دوی خوښ وو، څه چلو شو چې نن بدي شول، آخر چل څه چل دی، او پرونه پورې چې دی نو دا د هغو سب د دوی هغه چې دی نو د زړه غوښې وي، نن چې دی نو نه خوښۍ، بس اوس دا څه خبره ده، دا څه شی روان دی زمونږ او د دې وجې نه دا څه چل روان شو چې یاره مونږ به اوس بیا دغه کې تقسیم وکړو چې یو طرف ته بس یو طرف ته ودرېږي، بل به بل طرف ته ودرېږي. اول خو یو خبره دا ده چې عوامي سیاست او پارلیماني سیاست کې دا د جنگ د کم ځای نه راغو، زه عوامي سیاست کوم، زما د پارلیماني سیاست سره جنگ څنګه راځي؟ د هغوی مشري، د هغوی دغه په خپل ځای، که چېرته هغوی یو غلطه فیصله کوي په کلکه به ودرېږو، نه به یې منو، خو که چېرته یو کس دغه خلاف نور خلک را پاسي، وجه څه وي؟ وجه ښکاره نشته دی، دا څه چې روان دي صحیح ده چې تاسو ته به دا نن زما دا خبرې به تاسو ته عجیبه ښکاري، خو لږ فکر وکړئ چې دا نن پورې دغه خلک د دوی ډېر خواږه وو، نن دوی دی اړخته کوي، څه چل دی آخر چل څه دی؟ زه دا نه وایم چې یاره مونږ دی د دوی په پاټو کې شامل شو یا د سیدی وکړو یا هغه سیدی وکړو، مونږ دا وایو چې پکار ده چې مونږه دا فکر وکړو چې نن دا تجربه کار مشران چې هر څه چې دي دوی اړخته کوي، او نا تجربه کار را مخې ته کوي، چل څه دی، څه ضرورت پیښ شو؟ پښتنو ځوانانو یاد ساتئ ګورې، او کوم چې دا ځوانان مشران دي دوی ته زه دا غور سره دا واورئ، یاد ساتئ ګورې، نن خو تاسو
په ناپوهۍ کې د دغه تجربه کار مشرانو د اړخته کولو کې په کار راځي. د دې خلکو سمال به تاسو هم ګورې تجربه کار مشران جوړېږي، بیا به تاسو هم د دوی دپاره سردرد جوړېږي، تاسو به بیا هم په دې طریقه باندې هم ستاسو یو کشر به راپاسئ نا تجربه کار، ځکه چې هغه که ډېر مخلص شي، ګورې نا تجربه کار که ډېر مخلص وي د تجربه کار د ډېر دغه نه هغه ځینشي نیوې بهتر بدای چې مونږ د دغې خلکو هغه لار سمه کړو، که په احتجاج وي که په دغه وي، د خپلو مشرانو ته دغه کول غواړي، مخته نه دي اړول پکار، یو اړخته کول یې نه دي پکار. دا که پارلیماني مشران دي که دا عوامي مشران دي، هر څوک چې دي څومره چې تجربه لري دا زموږ ګورې ډېره پکار راتلی شي. تاسو وګورئ چې قاصب چې چېرته هم لاړ شي، زموږ په دې خاوره خدا کیسه ډېره وخت نه روانه ده، چې تجربه کار مشران یا خو د کشرانو په مخ کې سپک کی او یا مړ کی. نقطې ته وګورئ، د خپلو تجربه کارو مشرانو دا مو ګورئ، ګورئ یقینو کوي که دا غلم وي که نه، دا ګورئ د نا تجربه کار مخلص نه ګورئ تاسو دپاره بهتر وي. کم از کم که نور سم نه وي که نه، نو د هغوی هغه دغه تاسو دپاره ډېر اهم دی. ګورئ تاسو ته به نن داسې ښکاري چې دې لګیا دی د پیسه خوراکو او پیسه خرڅو د دې د دې دغه کوي لګیا دی. زه ګورئ د تجربې قدر کوم، که هغه د غلو ولی نه وي، یاد ساتئ ګورئ دا مکار او دا چالاک خلک چې دي، دا ستاسو د ناتجربه کارۍ نه او ستاسو د اخلاص نه به فایده اخلي. که چېرته مونږ کوشش وکړو او دا خپل پیسه خرص مشران مخلص کو، نو سوچ وکئ چې تجربه خوشتا اخلاص هم راغو، نو دا به زموږ څومره په کار راځي، دا به زموږ د قوم څومره په کار راځي. مونږ ته خبره دغه ده چې یاره مونږ لا تجربه کار مشران چې دی، نو د دې اهمیت د دې د قدر په کار دی. د دوی د دوی د اړخته کولو دا کوم چې کار روان شوی دی، د دې مخنیوی نه دی پکار، یا د اغیارو ملګرتیا په دې کې نه ده پکار. لګیا دی پنجاب چې دی، نو مونږ زمونږ په خاوره په یو بل شر کې واچولو. هغه کوم شر چې شروع شوی او کوم دغه چې شروع شوی هغه هغه بل طرف ته واړولو او اړولې کېږي. لګیا دی په مونږ اوس یو بل بد لګي چې یاره دا څه شی دی، یو ما ته خلک وایي چې یو اړخته شه، یو اړخته شه، یو طرف ته یو سره ودرېږه یا بل سره ودرېږه، دا اوس خبره شوه. تاسو په خپله سوچ وکئ، اوس به مونږ چې دی نو د هغه اخلاص خبره خو خبره نشو کولی، د قوم د تړون خبره خو نشو کولی، نه یو وخته کیږو به یو وړخته کېدل خو د ډاکټر خان تحریک کار نه دی. که څوک ملګرتیا کوي که څوک نه کوي، خو مونږ وګورئ تاسو نن پورې په دیالس کاله کې ما سره نیشنل پارټۍ والا نه دي ناست، ما سره پیپل پارټۍ والا نه دي ناست، ما سره نور خلک نه کینی، ما سره این جی اوز والا نه کینی، وجه څه ده؟ ما سره امریکایي والا دغه والا نه کینی، وجه څه ده؟ وجه هم دغه ده چې زه د کوم د یو غل خلاف هم د اغیارو مرسته نشم کولی، او نه زما ملګري چې دی نو هغه به چرې هم د خپلې خاورې د یو سپي خلاف د اغیارو چې دی نو مرسته وکړي، او نه به استعمال شي. زه دا نه وایم چې یاره اغیارو سره مونږ ملګري بعضې خلک ملګري شول، او اوس هغه د پښتون د تقسیم څه کار روان کړی دی، نه. ممکن ده چې دواړو طرفو ته خلک په دې پوه هم نه وي چې پنجاب مونږ لوبۍ لګیا دی،
مونږه زمونږ په خاور چې دی په خپلو کې واچولو په یو بل ته کنزلو ته جوړ یو مونږه مونږ نه داغه کنزل ایر دی داغه ظلم رانه ایر دی داغه جبر رانه ایر شو مونږه په خپلو کې اچي لګیا دی کومه لوب چې مونږ سره لږه موده مخ کې سیاییو کا چې په افغانستان کې کم ظلم روان دی کم قابض دے کم د پختون وجن روان دا آگا ٹول آرسی چی دینو روڑل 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 پا کم طرفی واچول آیا پختون صرف دل تا وجنے کی او دا پریک دا دکا امریکا چی دی تور سپی تا پیسی ور کئی زمون خوڑل دا پارا دا سوکنوئی دومره کمال دې د دغه خلکو غره دا دې غاصب کمال له وګوري چې څومره تجربه کار مشران دې په دغه کې وجل راتلو سره راتلو نه مخکي په افغانستان کې وګوري تاسو ګیر شپې را وګوري څومره تجربه کار ملکان څومره دغه دل اخوا کړ غور وکي د دې خلکو عمدغه چلوي چې تجربه کار مشر اخوا کا نا تجربه کار کا مخلصوم وي خیر دی وجه صدا وجه عمدغه ده چې تجربه کار په سخر سړی هغه شانته نشي استعمالولې څنګه چې ته یو نا تجربه کار مخلص سړی استعمالولې شي بل خبره زمونږ د یو اړخ تکیدو نو دغه کیدی شي چې یاره مونږ چې دی نو د دې خلکو په منځ کې د تړون دپاره کار وکړو د سولې دپاره کار وکړو د سو لارې راویستو دپاره کار وکړو خو مونږ چې دی نو د پښتنې خاورې د پښتون قوم د بلتون یا د فریق جوړېدو بالکل نشو کېدی په دې به مونږ د ټولو اړخونو نه بخښنه غواړو چې مونږ یو اړخ ته کېدی نشو مونږ به د پښتنو په منځ کې انشاءالله چې د سولې دپاره کار کوو د تړون دپاره به کار کوو او که زه خو یم چې الله به خیر کی خو دومره یاد ساتي چې دا پنجاب غره ستاسو ده ستاسو بخاوره ستاسو ده په خپلو کې دا چولو د پاره دا شر را پیدا کوي لګیا دي چې یو بل پسې تاسو به سرورو شوروشي به خودي خو مکوي دا د دې چال دی غره هغه به خوشحالي کی ګوري به ای به خوشحالي کی چې مونږ چې دینو دا لګیا دی په خپلو کې مواچول کنه نو بهتر بدای چې مونږه د سیې خو استعمال کو ایسای هم استعمال کو او خپل کار کو چرته چې د بمونو مور غورځي نو دلته مشال راته شهید کی او چرته چې بیا د دغه رواني وی نو بیا توجه بل طرف ته لاړ شي هم دک شه دی یو یو نقطه را واخلی او غور کوي یو یو نقطه را واخلی که داسې نه وي نو ګوره بیا به دا سیس چې دی تاسو بیا به په دې خاوره باندې یو بل ویکیوم پیدا شي او خالی ځای به را پیدا شي او خالی ځای ګوره د دغه دپاره د قوم د ژوند دپاره خطره وي ګوره بهتر بدای چې مونږه پخپلو کې کینو پخپلو کې کینې د یو بل په دغه شی بهتر بدای چې دا مشران چې دی د خپل سوري لاندې چې دی نو کشرانو ته د مخ کې د مشرۍ لار وخی د مشرۍ زیتې بوزي او کشرانو ته پکار دي چې که احتجاج کوي ودي کوي د مشرانو د پاره هر څه چې ویو کې خو مخ دې تناړي یو اړخ د اغیارو په دغه کې د پاره دی یو اړخ تکینه
زدا نه مچې را دابه دی په خوخه کیږي خو یاد ساتي چې نا تجربه کاری هم د څه شي چې موږ به د اغیارو په لاس کې استعمالي گو او دا به وایو چې یاره موږ خو ډېر مخلص یو نو بهتر بدای چې موږ د دې شیزونو لږ خیال وساتو ولید الله بابک صاحب د کابل پیغام را لېږلی وایي چې موږ د ډاکټر خان تحریک پوره پوره مرسته کوو موږ په کابل کې هم د جب غورنې یو دغه تحریک پیل کړی دی وحید بابک صاحب اللہ مخار لرا خوشحال ہو سی اللہ دیو کی چی مونگ چی دینو د پختون قوم دی والی امن و پرمختگ دا پارا کارو او انشاءاللہ چی جب خوبا دا دی خاور دا اختیار جب جوڑی گی کا خیری دا خونزو جب جوڑی گی دا پہنتون جب جوڑی گی کا خیری چی انشاءاللہ چې دا بهرام جباری ورور وای چې ډاکټر صاحب شف شف مکوا سیدا شفتالو شه جبان بهرام جباری بهرام جباری صاحب د سیدا چې شف شف پتنل کی سشه ده خکارم یو وي چې مونږ یو اړخ تکیدین نشو ډاکټر خان تحریک یو اړخ تکیدین نشي ڈاکٹر خان تحریک د دو خلکو د دو پختنو په منځ کې چې جنگ وي نو د یو کس اړخ ته نشي کېدی د دواړو په منځ کې د سولې دپاره کار کولی شي د دواړو په منځ کې تړون دپاره کار کولی شي د سمې لارې دپاره کار کولی شي شف شف نشته دی ښکاره خبره ده خیال دی زبا ولد تزان واخلمن خوزخ پارلیمانی سیاست نہ کوم دا پارلیمانی سیاست سوک سوک نہ تجربہ کار دی ہر آغا کس نا تجربہ کار دے پارلیمانی سیاست چی آغا پارلیمان تا نہ دے تلے پارلیمان کی وقت نہیں تیرے کڑے اگو رہی دا کم چی دی ادارو دا دل تکی دا آغا راوستو دا کسی راوستو تجربہ نوا نگئی نو جڑے نوی پدیسیس کی کر ڈیر مخلص بھی نو سبو کی نظر میں چی پختانہ چی دے نو پا که مخلص هم وي په کار ده چې د خپلو مشرانو سره په تړون کې مخکې لاړ شي نو دا به ډېر ښه وي نه چې د چا په لمسون یا د چا په راپارولو باندې او خپلو کې زما په خیال چې تړون په کار دی که هر څوک وي خانګړي ورور وایي چې مشر منظور پښتون په باره کې څه وایي منظور څنګه سړی دی خانګړي د سیده خانګړي وروره چې نہ پوئے گا مچی تاسو سنگ سڑے ستوائے زخو وے مچی ارا خی انسان دے مخلص انسان دے او تجربہ ہی نشتہ دے کم پارلیمانی سیاست چھ دے کم چھ دے پنجابیانو دا چالاکی سیاست دے کم چھ دا مکارائی سیاست دے کم چھ دے سی اے اے سیاست دے کم چھ دا عیسائی سیاست دے تجربہ ہی نشتہ دے چیرا آغا دا اغزینا کار شروع کی او دا اغا تڑون دا پختو دا پختون دا بیل وجود دا پارا کار شی دینو آغا دا دی خاوری دا تڑون دا دی قوم دا تڑون سبب گرزی نو کارگزاری ام دا غدا چی دا اللہ کرم دے ڈاکٹر خان تحریک ماشاءاللہ پر ٹول نڑی کی رو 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 چی دینو اخپل سانگی اخپل ملگری اخپل لگا چی دینو خوپا مینی سراو جذبے سر روانی کری
وزیر انور یو تپوس بلم کړی دی چې ډاکټر خان تحریک او پی ٹی ایم دواړه د پښتنو د حقوقو د پاره کار کوي، نو دا دواړه به یو ځای کیږي ولې نه؟ وزیر انور دا تپوس هم کړی دی. وزیر انور ورو را د سیدا چې نیشنل پارٹی او پی میم چې د دواړه د پښتنو د حقوقو د پاره کار کوي، نو دا یو ځای کیږي ولې نه؟ د سیدا چې پختون فوج دے، فوج پختون قوم چ دے، فوج دے او دا ٹولنے دا تحریکونا دا ردی دستی دی گورے، ہر دستا چے کار کئی دا ددی پختون دا فوج برخ دی، فائدہ بے پختون قوم ترسی، منزل دا ٹولو یو دے، منزل د ټولو یو دی. زما په خیال خو چې څوک د پښتون قوم د پاره هغه سم کوي کنه، هغه فائدہ به پښتون قوم ته رسی خیری. نو په دې کې زه خو غواړم، زه خو دا غواړم چې په هر صورت دی د یو بل مرستیال وي، دی د یو بل سره مینه کوي، دی د یو بل سره تړون ساتي. په هر صورت زه غواړم چې دا تجربه کار مشران چې دین او دا کشران کشران ځان سره مخ کی بوزی، تجربو ته ورکی، د دوی شاته ودریږي، د دوی د اخلاص نه کار واخلي، په خپل ځان کې مې اخلاص را پیدا کی. زدانه مې ګورې چې کشران دي چې دینو نه را پیدا کیږي، مشران چې دینو هغه دي چرته او سیټ تکي، مشران دي ټولر سره بس دغه کوي، مشران بوم یو ورځی چې د دنیا نزی په کار داده چې د دې کشران تربیت وکي د اخلاص سره. خو کشرانو ته دا پکار دی چې دا چا په خپل باندې د سونی چې اغا دغه تجربه کار مشران اڑخت کی او سوال او بیا هم د دې د اڑخت کولو د پاره غي نور د سي زم خلق را پاسې. نو بهتر بدای چې مونږه د چا سره زما په خیال خو ټول یو یو. حسین پختون ورور وای چې ډاکټر زه مولس پوښوي کسو د خپل کورسې په خاطر ځان د پنجابي غلام کوینو دا خونوي خاين غدار او ظالم دی. حسین پختون، حسین پختون چې څوک د پنجابی په خاطر د کورسې په خاطر ځان د پنجابی غلام کوي، د کورسې په خاطر د پنجابی غلام کوي، د خپل کورسې په خاطر ځان د پنجابی غلام کوي، نو دا خلوی خائن غدار او ظالم دی. حسین رور اده سیدا چې تا سره په سټیج ولاړی چغه به وباسي چې کالیا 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 او بیا به پارلیمان ته لاړ شي، د هغه د مفاد و سوګند حلف په پورته کی لاس په ونیسي، خو په زړه کې بیا وایي چې پالیا پالیا پالیا. لږ فکر وکړي د پاکستان پارلیمان منل چې دی کنه، دا زه په دې سیز نه پوهېږم چې دا به ماته صدقه راکړي. مونږ به په دې سټیجونو ولاړ یو، مونږ سره به ودرېږو، مونږ به مودرېږو او بس دا چغې وباسو چې یاره کالیا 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 او بس چې بیا هلته ورسي، نو بیا هغه بیا به پالیا پالیا وي. پالیا خو پوهېږي که نه؟ لږ دا لږ خیر دی، لږ د عقل نم کار اخلي. د سیف الرحمن ورور یو کړی دی، محترم ډاکټر صاحب کشران څنګه تجربه کار کېږي چې سټینډ وانخلي پلیز روشنی پرې واچوئ. کشران سیف الرحمن رورا تاسو اکتل چې ما داموی مشرانو ته چې خطه تو غوري مخلص شهید قوم سره او د کشرانو تربیت وکي، د خپل سوري لاندې کشران چې دینو مشریته پریک دی، مشریته ورسوي. زدانه ما چې زمونږه مشران چې دی یا د پارلماني مشران چې کوم دی، اغا چې دینو اغا یو سب پاکی نغدی سب وایو فرشتی دی، دسی ندا سل غلطیانے سل دغا پا مونگ کی هم وی، خو دا شے چی دے دا وقت دا دیری مو دے دا صدورا سے ام دسی مونگ سر رکی گی گورے، تاسو پا دے خیال نوی کڑے چی غاسب چر تمزی اگا تجربہ کار زدا زکوے ما تجربہ کار مشر چ دینو اغه خامہ خا اڑخت کئی گرے په هر صورت چی وی کو وجنی او کس پکئی اغه به خامہ خا تج زکا چی کم کار چی
اغا په کول غواړي زما په خیال چې نا تجربه کار مشر دا اخلاص من ولی نوی اغا دا پارا خده نو دی تربیت با کو مونږ دام نه دی ویلی چې یاره تربیت با پکار دی چې مونږ وکړو دی مشرانو ته وایو چې یاره دې خپلو کشرانو تربیت وکړي دام نه وایو چې یاره تاسو به احتجاج نه کوی احتجاج به ملازم کول غواړي خپل مشران به وی خول غواړي د خپلو مشرانو غلطو فیصلو ته به غلطي ویل غواړي دا به لازم وایو خو دې مطلب دا نه دی کنه چې بس اړخته کا زه خو یم چې نن به مونږ ته داسې ښکاري چې یاره زه لګیا یم د یو سم منځنۍ غونډه کې خبره کوم لګیا یم او حقیقت کې زه نه غواړم چې په کومه طریقه دا خلک لګیا دی دا زمونږ دا تجربه کار مشران اړخته کوي پارلماني مشران چې کوم دي نو دا طریقه ټیک نه ده د دې د دې خلکو د طریقه چې ده نو دا د پښتون قوم دپاره فایده مند نه ده هر څه چې دي خو دا په خپل لاس کې چې دی نو دا د دوی ملګر د دوی چې دی نو هغه تشې خبرې چې دی نو دا ډېرې اهمې دي خو که داسې په اختلافاتو دا بلتون راغو دغه راغو نو پښتون قوم به نور هم واچي او مات څه پرېږده چې دوی د تجرباتو نه به مونږ فایده هم وانخلو نو څه بل لار راویستلی کیدی شي د دوی مونږه په ښه طریقه استعمال کولی شو چې دا ځان سره اتړو دی سره ځان اتړو دی نه کار واخلو نور منګلوی سلامونه نیکی هلی ښاغلی ډاکټر صاحب خوشحاله یم چې نن دې په ژوندۍ بڼه ګورم د پښتو د پښتون د ژبې پرمختګ څه ډول کیدی شي او څنګه راویښ شو نور منګل نور منګل صاحب د پښتو ژبې پرمختګ پښتو اختیارمند جوړول دي په خاصه توګه پښتنه خاوره چې زموږ څومره ده که دې اړخته ده او که هغه اړخته ده پښتو ژبه که مونږ اختیارمند ده که مطلب چې د پارلمان ښوونځو ژبه مو کا د دفترو ژبه مو کا نو یاد ساتئ چې تقریبا 1500 کالو د پاره خود د پښتو دغه نشي دینو ان شاء الله چې بیغم شي خود دغه د پاره غټ کوشش وکړ دي چې رم په څه چل باندې دلته هم پښتو چې دینو د خونزو او د پوهنتون د دې پښتونخوا د دغه پارلمان جب نو ان شاء الله چې پښتانه چې دینو سره مینه پیدا کی نو پرمختګ به کوي که خیر ان شاء الله مخکې به ځي تیمورشاه وایي مشره پتا ولی پاکستان بدلېږي مطلب ستا پلار نیکه عقل کار نه کوو ځکه پاکستان جوړېدو نه بعد یې پاکستان کې اوسېدل بهتر ګڼه تیمورشاه هاں تیمورشاه ورور داسې کار دی چې زه په پاکستان کې نه اوسېږم زه په خپله پښتنه خاوره اوسېږم د دې پاکستان نه مخکې هم زما دا خاوره وه پښتون ومه پښتنه خاوره ده دا خو که مشرانو تړون کړی دی نو کړی دی او د څه په نوم یې کړی وو ته راشه کینه ته ماته نن هغه خبرې را ثابتې کا چې یاره زما مشرانو که په کم نوم تړون کړی وو ما ته را پیدا کا آیا تا ته ښکاري چې د اسلام په نوم دا تړون چې شوی وو نو دا اسلامي ملک دی د دې نن مشر ته وګوره ستا په دې ښوونځیو د همجنس پرستو جنډې ولګولې ستا په خونزو کې چې دی نو ستا د پښتون قوم لوڑی خویندې ګډې کې څه یو کلته ماته وایه چې دس روان دي ستا د بیل وجود دغه نه مني آیا په دې دغه چې یاره بس ته پښتون به چې دی نو خپل عرصه پرېږدي خپله ژبه پرېږدي جامه پرېږدي دو دستور به پرېږدي بل د یار که لیبرل سیکولر اوسېدلو نو بیا دغه نه ولې ازادي دو مونږه او نور حقیقت کې مهمه چې دا ګوره پاکستان مې یادوي دا پنجاب دی د پنجاب حکومت دی ګوره پاکستان کې زمیمه بلوچم دی سندیم دی هغه ټول خور دي کله شو ګوره د بلوچو څه حال دی کله کله خو چې د بلوچو حال ته وګورم نو زه خپل پښتنو ته یم یاره خیر دی تاسو خو بیا هم خیر دی
دا خو مطلب سید وارث حنفی صاحب وای چې په پارلیمان کې مونږ پښتانه مشران لرو ولې هغه پښتو ژبې ته خدمت نه کوي؟ سید وارث حنفی د کوهاټ. وارث خان صاحب ستړی مشید، مونږ په پارلیمان کې پښتانه مشران لرل خو د پښتون په توګه نه. یاد ساته چې د پښتون په توګه دوی اوسا پورې پارلیمان ته څوک پریښودی دي، او دا کم سوګن چې دوی پورته کوي دا پارلیمان ته چې لاړ شي دا اوس هم چې کم تلی دي پارلیمان ته دی کم سوګن پورته کړی دی حلف چې وته وي که نه هغه لږ را وباسئ چې بای کې سلی کلی دي چې د څه د څه څه مفادو به خیال ساتئ، د چا د مفادو به خیال ساتئ. بای کې چرته لیکلي دي چې ته به دا خپل پښتون د مفادو خیال ساتئ، ته به د پښتو د مفادو خیال ساتئ، ته د پښتونولۍ د مفادو به خیال ساتئ. ته لږ هغه هغه دغه ځان ته را وباسئ، لږ هغه وګورئ چې په دغه حلف کې څه لیکلي دي، او دغه حلف چې څوک اوچت کړي او هغه بیا راځي او په دغه خبرې کوي چې او زه به داسې وکم داسې وکم داسې وکم، هلکه ته خو اوله حلف ته دې وګوره چې حلف تا څه پورته کړی دی. نو بیا به د پښتو دپاره کار وکړي. خانګړی ورور بیا وایي چې ستاسو تحریک ولې د پی ټی ایم ملاتړ نه کوي؟ پی ټی ایم خو په ښکاره د غریبانو یتیمانو او د پښتون قام د لوی افغانستان دفاع کوي. خانګړی ورور، خانګړی او غړی، خانګړی داسې نومې دی. خانګړی ورور داسې کار دی چې مونږه د زما په خیال خو د کوم یو ګوند چې د پښتون قوم د یووالي دپاره د امن دپاره د پرمختګ دپاره د نسل دغه دپاره د هغه خدمت دپاره چې څوک هم سلیګی وي کار کوي که نه، مونږ خو زما په خیال چې د هغوی سره هغوی سره ولاړ یو. ها په سټیج ناسته او دغه کول ورسره دا زما په خیال خو ضروري نه ده. مونږ خو بالکل د مونږ خو د دې پښتون قوم د فوج هغه دغه یو غړی یو چې څوک هم وایي چرته هم وایي چې راشه، نن دې دوی وایي چې را دې شي چې راشه کښېنه دلته کې خبرو کا پلانې دیګړې حاضر به یو مونږ ټول ملګري یو مونږ تلیم یو مونږ زه پخپله هم چې دی نو دغه هغه اسلام آباد درنې ته تللی وم نور دسې زموږ ټول ملګري چې دی نو زما په خیال مونږ ته دې د پښتون په خدمت کې یو سیاسي پارټۍ چې دی نو دغه وکړي چې یاره د پښتون په خدمت کې چې دی نو د عوامي کار کې مونږ سره ملګرتیا وکړي په سر سترګو به ورسره کوو. خبره دا نه ده چې خبره خو هم دا ده که نه چې یاره مونږ یو اړخته کېدی نه شو. زه د نیشنل پارټۍ سره ولې دیالس کاله مخکې به خلکو ماته وي ته نیشنل پارټۍ سره ولې نه یو کېږي، چا به راته وي بیم ایپ سره ولې نه یو کېږي، چا به راته وي پلانګي سره ولې نه یو کېږي، اوس راته تاسو وایي چې دی سره ولې نه یو کېږي. او نن سبا خو یو بله خبره روانه ده، یو اړخته شوی یا دغه ته لاړ شه دی د یو ګروپ طرف ته لاړ شه یا بل ګروپ ته لاړ شه. یا خدای پاکه دا ګروپونه پکې چا را پیدا کړل؟ دا چا لږ غور وکړي د پښتون تقسیم دا کومه نوې لانجه راووته. مونږ خو کار د تړون دپاره کولی گیا یو. عبدالصمد کټوزی ورور وایي چې ډاکټر صاحب ژوندی اوسي ورور، مونږ ټول افغانان به دې همدا غږ بدرګه کوو او تر شا به دې کلک ولاړ یو، خپلې مبارزې ته دوام ورکړه. مشر نن وخت ستا د خدمت دی او ټول ملت همدا غواړي، او د لوی افغانستان جوړول زموږ یو ملي ارمان دی، او له تاسو نه غوښتنه ده چې له منظور پښتون سره یو ځای همغږي شي، نو انشاءالله بری به زموږ د پښتنو وي. عبدالصمد کټوزی ورور. دا عبدالصمد کټوزی صاحب دسې ده چې هر څه دې منم په سر سترګو، خو دومره به درته عرض وکړم چې د یو کس سره نه د ټولو پښتنو مشرانو سره به کخیری په یو ځای کار کوو. دا تقسیم مه کوئ، دا د دې خلکو چل دی ګورې. پښتانه تجربه کار مشران اړخته کوي، زموږ غونته کې نالایقه نه تجربه کار خلک چې دی نو هغه را مخې ته کوي لګیا دی. پام کوئ مونږ به ټول په یو ځای کار کوو. مونږ له پکار دي، مونږ له منظور ته هم پکار دي چې هغه دا په جار وایي چې ګورې
زمون په منس کې زمون د ټول مونږ ټول د پښتنو چې کوم لګیو مونږ د دي مونږ د پښتون قوم د فوج غړی یو مونږ یو یو که هغه زاړه مشران دي او که هغه نوي مشران دي ټول د پښتون قوم د خدمت دپاره مونږ یو یو دې مشرانو دم پکار دي دا چې دوی دا چغو باسي کاسپندیار دی که اچکزئی صاحب دی که شیرپاؤ صاحب دی که نور دی چې دی هم دا چغو وي چې یاره پکار دی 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 ته دا غږ کول پکار دي چې ګورې مونږ د خپل قوم د بیل وجود د نسل وجنې خلاف چې څومره کار روان دی د دې خلاف ګورې مونږ ټول یو یو او مونږ به یو یو مونږ له پکار دي کشران چې څومره دي هغوی ته پکار دي چې د یو بل مرستیال شي یو بل سره به ګورو یو بل ته به وایو چېرته دا کار غلط دی که هغه د احتجاج په لاره وي که هغه د هر قسمه دغه خو کوشش وکړي چې د دې سیز نه رابار شي چې یاره اخوا اخوا ودرېږه او دیخوا ودرېږه نه د ټول پښتون د ودرېدو قوم د ودرېدو وخت دی انشاءالله چې د پنجاب دا سازش به مونږه د سی ای عیسائی وغیرہ دا سازش به مونږ کامیابیدو ته نه پرېږدو خیر مونږ به پښتانه چې دی نو یو ساتو د یو کولو کوشش به کوو زموږ خو دا ارمان دی چې پښتون چې دی د نړۍ ټول پښتانه یو شي دا پښتانه خاوره د امونه تر سمندره ځکه چې مونږ سره بلوچ هم چې دی نو هغه یو شي مونږ خو غواړو مونږ خو چې دی نو دا یو مونږ خو تاسو خو د لوی دغه خبره کوئ نو د لوی لوی کې بیا څله داسې دغه کوي چې اختلافات را پیدا کوي ځکه د پښتونستان خبره کوم نو مطلب خدا نه دی چې یاره اوس د پلانې پښتون دی او د پلانې نه دی د پلانې به منم او دا پانې به نه منم دا پانې به اړخته کوم او دا پلانې به داسې کوم مونږ له به دا سوچ بدلول غواړي نو الو به چې دی نو مونږ په یو مضبوط قوم جوړېږو همدا وخت دی که خیر انشاءالله چې خیر دی دا به تاسو وګورئ رابطې به کوو د ټولو سره او دا ټول زمونږ مشران دي کشران دي زمونږ رونه دي زمونږ دغه دي موږ دي ټولو سره به دا خبره کوو چې د اغیارو په خپلو کې چې هر څه دي خو د اغیارو په خلا د اغیارو په لمسون د اغیارو په راپارولو به مونږ ګورې دغه نه کوو بله خبره دا ده چې د اوجتي قاتل سره سره به کم چې دا وی مالک ته کم چې پیسې ورکوي هغه به هم چې دی نو لږ یادول غواړي او ټینشن هغه ته دونه ډیر دی چې هلته کې چې کوم څه روان دي چې په هغې نظر نه وي په افغانستان کې چې څه روان دي د پښتنو سره چې د هغې نظر نه وي په هغې نظر نه وي دلته چې څه روان دي چې هغه پښتانه په خپلو کې په جنگ شي په خپلو کې په دغه شي شر شي چې د دین هم نظر ختم شي نو لږ غور کوي اخیری یو وړه پښتنه دا به راوخلو مختصر جواب ورکړي ډاکټر صاحب ستاسو پارلیمانی سیاست باره کې څه خیال دی او تاسو ووټ چا ته ورکوئ جاوید اقبال وایي جاوید اقبال وروره د پاکستان د پارلیمان خبره کې نو دا ز پارلیمان دا پارلیمان نه دی چې کوم ته پارلیمان وایي د دې حلف پورته کول د دې زه د خپل قوم سره غداری ګڼم لنډ ټکی بخنه غواړم ملګرو کمنټ ډېری دي او کس د چا زړه بداوې مې کړې بخنه غواړم نو الله مو خال لره خوشحاله اوسئ الله پامان الله مو شي